د امیر خان د سوچ لګوري جی یو ځل دا سوچ کو چې زه په غریبانو باندې خپل خیرات تقسیمول غواړم خو دوی چې مال پیور غریبانان خلک راشي هغه خلک راشي چې هغه په واقعي غیلا ضرورت وي واقعي ضرورتمند خلک وي داسې خلک وي چې دا غي بيخي درک نه لګي دوی چې مال داسې خلک خیرات لراشي ځکه امیر خان چې کوم دی یو ډیر غټ نوم لري دوی کچري زه د خیرات ويم نو مال ډیر زیات خلک راځي خیرات لای بوي چې دا امیر خان خیرات ته خامخه دی به یو غټ خیرات کوي نو داسې چلو کو چې نه اعلان وکړو چې دغه رنګ زه خیرات کوم او 1 کیلو اوړه چې کوم دي ابه زه غریبانو کې تقسیموم نو دا سوچ چې کم سوچ باندې دا خبرو کدا ویډیو چې تاسو ګورئ دا سوچ تاسو ګورئ یقینا حیران بشئ د امیر خان حواله سره که زه خبرو کوم بالیوډ اکټر دی فلمونه هم ډیر زیات جوړ کړي دي خو هغه نه علاوه دا یو ډیر ښه انسان هم دی د انټرویوز د سوچ که تاسو ګورئ د خبرې کچري تاسو ګورئ تاسو خپل اندازه وشي چې دا یو ډیر نایس انسان هم دی د خپل مور حج له بوتلې او خپل مور په ټول حج کې په خپل ویلچیر باندې ګرځولې و چې بیا یالته مولانا طارق جمیل صاحب سره ملاقات هم شو چې مولانا طارق جمیل صاحب اکثر مختلف بیاناتو کې دغه ملاقات ذکر کولو جی نو هغه اخر پاغه باندې مون خبره نه کو زما د دې ویډیو مقصد تاسو صرف وګورئ چې د په کومه طریقه باندې د خیرات کولو او امیر خان چې کوم دی یو نایس انسان دی جی خدای چې دا اعلان وکړو چې دغه رنګ زه خیرات کوم او زه صرف 1 کیلو اوړه چې کوم دی او په غریبانو باندې تقسیموم نو هغه ټایم د خیرات لکم ځای چې د خیرات کولو هغه زله صرف ضرورتمند خلک راغه خلک راغه لکه داسې خلک چې وی په 1 کیلو اوړه سکیږي لکه هغه د چکم د 1 کیلو اوړه غي ډیر زیات انډر اسټیمیټ ک صرف هغه خلک راغه چې دا 1 کیلو اوړو ته هم ضرورت وږي خو دا څه چل کړو چې د 1 کیلو هغه تیلای چې کومه جوړه کړي واغې کې چې کم اوړه دا چولیو آی کې دنه اوړو کې د 15000 انډین روپیز هم باندې کړو 15000 انډین روپیز نه پاکستاني تقریبا 30000 نه زیات جوړيږي خوښه نو دا هغه کې یو ګوتای کې هغه 15000 روپۍ هم کې خلې وي اوړو کې دنه او هغه بیا په خلکو باندې تقسیم کې او په یو د خلکو نه غي له هم د دنیا خلک راغلو خو د چې کوم سوچ دوی چې مال پیور غریب خلک راشي چې هغه واقعي ضرورتمن خلک یو غي د اوړو یو دوړي له یو ساس د اوړو لګونټي اوړو له هم هغه حیران وي نو غي له یو قسم لوړو هم زور کما او د اوړو په باندې چې زما کم پیسې ز خیرات کول غواړم اوړو ادا سی او باندې کیلو اوړو آی کې مینس کې د پیسې باندې کړي وي خیرات د پیسو کول خو دوی چې داسې خلک مال راشي چې هغه واقعي ضرورتمن خلک وي نو په دغه طریقه باندې د هغه خیرات کو خپل مال چې کوم دی خپل خیرات چې کوم دی هغه ضرورتمن خلکو له رسولو اوس د دې س ویډیو فوټیج نشته چې امیر خان د غریبانو فوټیج هم جوړ کړي ویډیوز ته هم جوړ کړي دی په سوشل میډیا ورچولې جی دا د امیر خان یو اسسټنټ یا د امیر خان فیملی سره تعلق لرونکي یو کس په انټرویو کې په یو پودکاسټ کې هغه دا خبره کوله چې امیر خان کله هم خیرات کوي اول یو داسې سټریټیجی جوړه کی چې هغه لا پیور غریب خلک راشي او دغه خیرات چې کوم دی کور له یو ضرورتمن خلکو باندې خپل مال تقسیمي لکه امیر خان یو ډیر غټ نوم دی یو ډیر غټ برانډ دی چې وایي زه خیرات کوم نو کې دې شي مالدار خلک هم هغه ورزي چې امیر خان خیرات کوي خامخه سناسه غټ خیرات پکې نو د په دې پیور طریقه باندې په دې سوچ باندې په دې سټریټیجی باندې د پیور غریبانان چې کوم دی د خپل علاقې فایند ک او هغه پیور غریبانانو ته دغه پیسې چې کوم خیرات کول هغه ولو رسوله د اولو په منس کې چې دومره غټ سوچ دی او دینه علاوه د په انډیا کې خپل ویلفیر فاونډیشنز هم دي چې دا غي پترو باندې د غریبانو مدد کوي خو چون کې د بچرته تاسو نه اوریدلی چې د یو تصویر راغلی یا یو ویډیو راغلی یا خپل ویلې چې زه خو دومره غریبانو سره مطلب دا یو ډیر نایس انسان د خیر دا مې سره دغه سوچ حواله سره واقعي شریکوله د ویډیو کتلو زیات مننه جی والسلام